نو فی سبیل اللہ می روچت کڑے دے چھ سمر خرچہ پی کی گی انشاءاللہ زبا پی کوما چا بچ جی انسان زندگی تبا کئی دا موارے دغنا چالو کڑے وا قدرمندو دنن یو سورہ زمخ کی مونږ یو ویډیو کړی و چې بلز مونږ اپلوډ کړو د شپې په یو بجه باندې مونږ په پیښور خیبر بازار کې انټری کړی و چې مونږ یو پوډری روچتاو پغې کې مونږ له سپدار سه مخ له راغې سپدار سه مونږ بیا اوچت کو دا غزنه او دا غنه مونږ بیا تانه تحصیل ته اورس او الته مونږ د غوې اپلیکیشن او کو خو اصل خبره دا و چې الته کې په تانه کې ویډیو منو نو مونږ ویډیو نو کړ ډیرو ملګرو کمنټس یې کالو نه کړی دي چې پارت 2 نو راځي نن د تزاغه پارت 2 خیم چې سپدار مونږ سکو او چرته لاړ راځي ما سره دی ویډیو کې ګورو قدرمندو بیگا ماسخوتن زکلی کیوم او طارق صاحب د خپل ټیم سره تللی او سپدار صاحب د خپل کور نه راوستلی ښه په عزت ښه په طریقې سره زمونږ د اخلاق ویلفیر فاونډیشن مالک چې کوم دی نو الحمدلله هغه طارق صاحب پخپله دی چې منډې ترلی دوی پخپله وښي او په هغې عقله باندې به مونږ د طارق صاحب سره هم یو څو خبرې کوو د سپدار صاحب سره به هم مونږ تفصیلي خبرې کوو ستاسو دپاره چې دی نه پس تاسو بیا دا ونه وایې چې هغه پارت 2 به کله راځي طارق صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام یو جهان مننه اسلام شاه صاحب طارق صاحب دار تو چې کله تاسو د پسې لاړې لاله کې د تاسو رچت کو سو زور زبرستی خو نه وکنه یاره الحمدلله په ظاهر خو خلکو ته نشیخ کاری او نشه کوي خو ډیر پښتانه خلک تي ډیر عزت دار خلک تي او د چې د دین بیگام د نشه کې چې د نشي حالت کې د مونږ له ال تکم عزت راکو نه بد خبرو کا نه سپک خبرو کا د چې ست سلیم راته او کا او ما ورتل در پسې راغلم ډیر ایشو جوړ شوې ده کته ما بونت له خلک به وي چې د علاج نه او یریدو نو مل رازما سره بلاړ شي علاج بدرله حکم ان شاء الله هیڅ قسمه تکلیف بتا ته نوي خو الحمدلله دا اغه نشیانو کې نه دی چې هغه کنزل او بد ردی او غوبلی جوړی کړی خو په خسته طریقه را سر را روان شو او اوس دا د تاسو د نن د انټرویو نه مخکې تپوسونه وک نو زموږ مقصد صرف او صرف دا دی چې مطلب خدمت په داسې طریقه وکړو چې د چا زړم ازار نکو او چې کم میشن دی چې یو انسان د ګندګۍ نه روچت کو او صفا ماحول او خپل رولز خپل زندګو طرف ته راولو چې څنګه زموږ زندگی ده چې دک کسې د دې نشیم شي نو الحمدلله هغه راته د په ښه په خوشحالۍ غاړه کې خو او بله یو خبره کوم کله چې ما د ده پروګرام وکړو نو زما دا پروګرام به هغه دوه درې ملګري وینیم خپله یې راته ټیلیفون کړی دی چې مونږ نشې کوو او په خپله درځو که ستا څه فیس وي آب هم در سره جمع کوو او مونږ په خپله تا سره داخلول غواړو نو دا زما روغ نه ته او الحمدلله دا ما د پاره د فخر خبره ده طارق صاحب مونږ سره چې سپدار صاحب ولاړ دی په دوی خرچه څوک یو څنګه ده دام لګ دوی ته وایي یاره الحمدلله په دې باندې چې کوم دی خرچه به زه د خپل جیب نه کوم بل د دې یو صوبیدار میجر دی حکم خان نومې دی هغه ما ته ټیلیفون وکړو چې طارق شاه بچی دا ما سره په پلټون کې پاتې شوی دی که په یونټه کې پاتې شوی دی او داسې حساب وکړه ته د پسې لاړ شه وروچت کا که داسې 15,000 روپۍ د میاشتې خرچه راځي نو زه به پې هم کوم اورې نو بس ما چې روغ نه ته وکړه ته مړه میل بس الله مالک ته رزق الله ورکوي نو فی سبیل الله می روچت کړی دی چې څومره خرچه پی کیږي انشاءالله زه به پې کوم او هیڅ قسمه داسې څه خبره نشته دی چې د ما سره دومره غیرت وکړو په پښتو کې راغو چې بس زه علاج کوم او چې زمانه دا ګن لري شي نو الحمدلله مونږ هم غیرتیان یو اورې په ده باندې به خرچه کوو تر هغې پورې چې د دې نور تاسو وګورئ تاسو ته به د ده ویډیو زه ښیم چې کله فټ فاټ شو نو دی به زه پخپله بوزم او چې کوم ځای نه مې راوستی دی هم هلته کې شبقدر ډیری ته به بوزم او پخپله کوڅه کې به پرېږدم او بیا به تیر اعظم قدرمندو سپدار صاحب مونږ ډیر زیات عزت کو ځکه چې زمونږ د پلار په ځای دی او زمونږ مشر دی خو د بد مرګ تاسو ته موي چې د پوډریانو په سب کې ولاړ دی او نشه کې ککړو نو مونږ د دوی دلته کې عزت ورکولو لدی مونږ راوستري دله مونږ علاج کولو لدی مونږ راوستري په دې باندې چې کومه خرچه خبره ما ځکه واضح کړه چې ډیر ملګری جی خبره کومه جی لکه کتون کې وای چې دا صوبدار وو کنه وو صوبدار بالکل وو خدا ریټایر شوه دی په 2012 کې ریټایر شوه دی 2012 کې 2014 کې سوري 2014 کې ریټایر شوه دی خو زه د فرنټیر کنسټیبلری الا افسرانو ته درخواست کوم چې برای مهرباني کله کم یو تاسو نه یو ډیپارټمنټ کس ریټایر کیږي نو تاسو له پکار دي چې اغه نه سرویس کارت کې ورته یا ایکسپایر ډیټ واچوي او یا ته اغه سرویس کارت ځان سره جمع کوي ځکه چې په دې کې اعلی افسران دي او اغه نوم بدنامه طرف ته ځي دي
چې هغه کم ټایم مونږ انټرویو ته کوله هغه ټایم دی په نشه کې نو د مونږ ته باقاعده وویل چې یاره زه ازیر سرویس یم او اوس ډیوټی نه راغلم ما خدای شته زه خپل یعنی زیات تر په سرویس کارډ نه پوهېدم خو چې ما لاندې باندې وکتو نو ایکسپایر ډیټ پکې نه و او یاره داسې مونږ ته څه ایشو نه محسوسېده چې یاره دا یا ریټایر دی یا دغسې بس دغه درخواست دی الله افسرانو ته کوم قدرمندو دا شو د هغې ویډیو تصدیق چې ډېرو ملګرو مونږ نه په کمنټسو کې او کالونه طارق صاحب ته هم شوي دي ما ته هم شوي دي چې یاره تاسو خو ویډیو وکړه نیمه کې مو وکړله او نیمه مو پرېښودله او زموږ پښتانه ولا ډېر په لنډو باندې پټون هم ورکړو ډېرو پکې ده وویل چې ستاسو پلاین دی ډېرو پکې ده وویل چې مړه بس هسې غټیم مو راله کو ډېرو پکې ده چې د ویوز دپاره دا نه د ویوز دپاره وه نه نیمه وه خو اصل کې په میس کې ویډیو په دې وجه باندې کټ شوله چې میس کې تصدیق کول هغه تصدیق کول بیا د ډېر ټایم لګېدو نن د هغې ویډیو مقصد تاسو مونږ وښودو چې هغه شپه چاپه وه نن مونږ سره چې کوم دین سپدر صاحب په اسپتال کې موجود دی او د دوی علاج به کیږي او په ښه طریقې سره به کیږي او انشاءالله تعالی چې کله د ځینې وزي کوشش پوکو چې زه وله بیا خو هم پروګرام وکړم سپدر صاحب څه به ویل غواړي چې آیا نشه ښه شی دی یا بد شی دی نه نشه بد شی دی انسان زندگی تباه کوي دا ما دغه نه چالو کړې وه د زړه سختۍ نه ما سره چا بد کړي وو په دې نوکره کې خو بس هغه سړی زما لپاره بس دغه جوړ شو چې که بېګا وه ما سره راغی پوه شوې دلته کې چې دته ویلې نه وکه ملک دغه په ده باندې حکومت دغه بنده کړې وه ترقي زما د سوپرمنیجر نمبر زما و ولګوله ده خپل زړه د سختۍ نه ما دغه کړې وه چې دېرش کاله نوکري ما په ګراونډ کې وکړه او درې سسپینډ کړو اته کاله سسپینډ وه جی خیر وکړي مونږ له هر کیسه صوبدار صاحب داسې نه دي په کار چې په مونږ دې تکلیف راشي او مونږ دې بیا د نشې لارې اختیار کړو دا زمونږ نه کشران او واړه کول چې دي نو هغوی هم دا زده کوي نو مونږ به د حالاتو مقابله کړو انشاءالله ستا علاج به خو ښکلی وشي او بیا به خو ښایسته زندګي تېرې زه خبر شوم ستاسو د فیملي د طرفه چې وټونو ته هم ولاړې تاسو سیټ خو هم ګټلې وو نو قدرمندو صوبدار صاحب داسې انسان نه و چې دا څنګ ته نه جوړ شو دا ته نه د بېغیرتې نشې جوړ کړو دا نشه ډېره بېغیرته ده نور خلک ډېر ښکلي دي نو قدرمندو دا د هغې ویډیو تصدیق چې مونږ تاسو ته په اسپتال کې وکړو کوشش کو چې صوبدار صاحب سیخه ټیک شي او مونږ کور ولا ته حواله کوو نو بل انټرویو پکو میسج سوار کول غواړي ټول ملګرو او ینګ لکانو ته دا میسج ورکول غواړم چې نشه دا هیڅ شی نه دی خپل زندګۍ مه تباه کوي او په هر ویډیو کې مې دا یو میسج دا یو خبره یاد ساتي چې زندګي تیره کوي خو خوشاله زندګي تیره کوي خپل زندګي بربادوي ما چرتم چې تاسو څوکم دا ویډیو ګورئ د چا په محله کې چې نشئی وي د چا په کلی کې چې نشئی وي نو بالکل په دې باندې د اخلاق ویلفیر فاونډیشن نمبر یې چلیږي او ډایرکټ ما سره کانټیکټ کوئ انشاءالله مونږ به د خپل حد نه بهر کوشش کوو د خپل حد نه بهر به کوو او هغه به راولو او دلته به انشاءالله علاج کوو او که د چا وس وي اومم زموږ ذمهواري ده او که د چا وس نه وي اومم زموږ ذمهواري ده قدرمندو بالکل طارق صاحب ډېر اخلاقی انسان دی د دوی د اسپیټال چې کوم دی د کی دا زما دریم پروګرام شو ولې شو دا سره په دی وجه شو چې دلته غریب خدمت ډیر په ښه طریقه کیږي او چې وسی کیږي د خپل وس مطابق پیسې په لګول غوړ خو ډیره خدا او چې وسی نه کیږي او نشي لګولې نو تاریخ د خپل جیب نه کوي قدرمندو د تاریخ بای نمبر به چلیږي د دوی سره رابطه بالکل کې کړه چا په علاقو کې د چا په محله کې د چا په رشتہ دارو کې داسې نشاین وی د دوی سره رابطه کول شي او ان شاء الله مونږ بستاسو په خدمت کې حاضر وګ اجازه ته نغواړو د لوی الله پامان.